وعده اغا خون کئی چه اللہ پاکی خوشحالش دا وعده خدا اللہ دا طرف نیو خوشحالی دا لا دا انسان بچی نی شوی و دیتا مئی چه که خدا زوی راکا که خیری ہے نو چه زوی اوشی نو بیاوی کل بلوی گی نو دا علنبی روزی نی دا تمئی چه زبو علا سوک کوما زبو علا سوک نکاہ کے راولم و فواد کے بناولم نو دا دا دیر و کلونو نا دا الک او دا جنے دا مور او دا پلار یو سودی پڑکی دا بچی خدای ورکے دا جن اللہ ورکڑے دے دا انسانیت اللہ ورکڑے دے خوشحالی اللہ روستے دا نو اقل من او اخیار سڑے اغیتوائی چی پا دے خپل خوشحالے کی اللہ زان سر خوشحالے کی او اللہ پا دے مجلسوں نو خوشحالے کی او چی دے و انسان دا وعدہ پروگرامی او دے پا کہ اللہ خپا کی دے پا کہ دکڑے او باجے او اجلاگان او ڈمیراوانی او دے پا کہ دا گناہ کارونہ او کی نو پا دے اللہ خپا کی گی نو دا قمقل سڑے دے چھے اللہ پا دا خوشحالی راولی او دے اللہ خپا کی چھے پتا اللہ خوشحالی راولی نو که تو خیاره نو تبا اللہ خوشحاله او که قمق علی اللہ بخفکه نو چه اللہ دی خوشحاله که نو رستو بدل پکی خدای نور خوشحاله کی دی او که اللہ دی خفکه نو بیا با دا خدای نا دا خیر تم سنگه که نو تحصیل سے محترم دا دا رونا دا دا زنانه دا کور دا دا بچی خوش قسمت دی دوی دا اغ اختلا چی پا مونگ اللہ دا خوشحالی روستے نا نمونگ چی پا دے خپل خوشحالے کے خپل ربم خوشحالے نو اللہ پاک دے دا خادی دا دوی بختاورا کی دا دوی زنانا دے پہ اللہ خوشحالے کی دا دی نارینا دے پہ اللہ خوشحالے کی او دوی چی دا دینا پس سمر مرحلے پی را روانے دی نو اللہ دے پا خیر او پا خوشحالو سر تورا سی دا مارونو وعدہ دا دا مسلمان دا پارا یو اسلامی طریقہ دا